السلام علیکم. پر شکه کې زمونږ معمولات لږ بدل شو. زما پلار د یو رشتہ دار نه په پیو باندې یو ګډه راوسته چې د هغې سره یو وړوکی بچی مو. په دې علاقه کې دا یو طریقه وي چې ګډه د اصل مالک وي خو ساتي یې خلک یې ساتي د پیو دپاره او پی چې کله پکې ختم شي نه بیا واپس کې بله راولي. نو دغه قسم دغه به مونږ کو نو دا ګډه به ما بیا سروله او د دغه نه به مله پانی باندې را شو کولې واښه به مله راوړه. دا یو نوې ذمهداري وه او کله کله به چې مې د مور لاس تړی شه په ماشین چلولو باندې هغه لاس والا ماشینو په ځمکه به یې په ځای غوړولی و هغې د پس به څادر غوړول بیا په ماشین یخې و. نو ما به ور سره هغه ماشین تاوه و په لاس باندې دا هم لکه یو کار و کله کله. او کله کله به چې دا ګډې زیاتې شوې نو کار به ور سره هم سیوا شو. د سکول دپاره به یو یا دوه جوړې د ملیشۍ کپړې وې او کله به چې مونږ کور ته راورسېدو نو کپړې به هم بدلې کړې. عامې کپړې به صرف په اختر کې جوړې دي او اکثر په لوی اختر کې پړوکي اختر کې یا په لوی اختر کې به یو کې او پوره کال به چلولی شوې. او د هر کمیس په دې اوږه باندې به د لور د غاښو هغه نښې وې ځکه مونږ به په لور کې ښودو. نو هغه ټریډ مارک به زمونږ د ټولو خلکو صرف زمونږ به نه د ټولو علاقې د خلکو به دغسې و او په لور باندې شوتل ریبل او واخمه خریبل دا خو عام کار و. یو ځل ما شوتل ریبه او دا کچینه ګوته مې په هغه وخت کې په لور باندې کټ کړې وه. نو هغه زما شناختی نښه جوړه شوه په شناختی کارت کې هم لیکلې ده. د تماکو په دې پټو کې به چې مونږ واخمه ښه کولو نو په دغه دوران کې به د تماکو کې دا غوړکې و. نو هغه غوړکې به په دې کپړو پورې ونښتو نو د کپړو سره به سم کار وکړو. کپڑے به په هفته کې یو ځل وینځلې کېدې او دغسې به تقریبا په هفته کې یو ځل لامبلم نصیب کېده زمونږ. خو په ګرمۍ کې به د هر پټي په خوا باندې د لختي تیروتې نو په هغې کې به هم بې حسابه غوپې خوړې. خو ټیکنیکلي دغې غوپو ته لامبل نشي ویلې. د وړوکوالي نه په ما کې دا عادت پاتې شوی دی چې په ښه ماډرن واشرومونو کې فایو سټار هوټلو کې سیون سټار ټولو کې پاتې کېږم هم ځان په صحیح طریقه سپا کولی نه شم چې صحیح څنګه وینځل غواړي ځان. بس په سر باندې اوبه واچوي سړی خوشحاله شي چې کار وشو. زما دا یقین دی چې په آخري ځل په لامبلو کې چې زه په صحیح طریقه سپا شوی یم هغه هغه ورځ وه چې زما مور زه په آخري ځل په وړوکوالي باندې لامبولی وم. سفرونو کې د څلورم جمعات امتحان هم چې پاس کړو یو بل امتحان مخه هم وه د یو بل امتحان راته مخه وه. په ډاګۍ کې په ډاګۍ د دې علاقې یو غټ کلی دی. نو د پنځم جمعات د پاره په هاي سکول کې بندوبست نه و. نو یو بله پریشانی وه چې مخکې به سبق څنګه وایو. د رشکې نه په شمال کې یو کیلومیټر لري یو کلی دی باچایې وته وي. په دغې کې په پرایمري سکول کې خورشید خان صاحب کم د چا چې ترقۍ سره تعلق و الله دې خوشحاله ساتي الله دې ژوندی ساتي هغه دا فیصله وکړه چې کوم وړو ته په ډاګۍ کې داخله نه ملاویږي نو هغې به ته به زه سبق خیمه په سکول کې. دا تقریبا شل واړو چې خورشید صاحب چې دی نو بادشاہی کې په سکول کې داخل کړه د ځان سره په پرایمري سکول کې. خورشید صاحب زمونږ د ټولو سره یو څو میاشتې ښه محنت وکړو. بیا په ډاګۍ کې د سکول مسله حل شوه نو اکثر والدینو خپل واړه د ډاګۍ سکول ته بوتلو. خو ما په بچۍ کې د پاتې کېدو فیصله وکړه. مونږ دوه زما سره دوه کسان نور پاتې شو. خورشید صاحب چې کوم واړه خپلو مشرانو بوتلو نو هغې ته وې چې دا باقي واړه چې دي دا درې نو دا به لکه د توتیانو په شان چغېږي. بنیاد هغه صحیح یخی وو او زمونږ سره پوره کوشش کړی او کم از کم زما په حد د پورې هغه په خپله خبره کې کامیاب وو. د 1974 نه د 1978 پورې تقریبا یو شان ژوند و. د پنځم جمعات نواله پنځم جمعات چې څنګه پاس کړم مونږ نظم ډاګۍ سکول ته لاړم او باقي کال به روزانه ماښام 15 کیلومیټره د سکول ته د تلو راتلو مزلو. سهار به هم چې ناشته وکړه نو وبه وتو ماښام به کور ته روټه لره رسېدو. په سرځای کې خو به ډېر وخت بالکل نه
نو د دې وجه د سکول چټه نه بعد بم پلار د ګړو د پاره سپانی مانی او واخه ما خوکړو اب هم د ځان سره راوړم چراتلو به ما خام بو د ګرمو په چټانو کې به مونږ د تماکو په پټو کې کار کوو مزدوري بم کولا یا بم په بټو کې مزدوري کولا په چوکې بم تړلې او چوکې پرانستل او ګریډ او شبل شدا کې زم کارونه بم کول په هغه ورځو کې به ما اکثر د یو گاونډي غیر آباد پټې بچ کمو یا سه ګوټ مټ به هغه به ما وکنستو سبزی به مې پکې وکرله او د هغې نه به مونږ ته هم ډېره فایده کېده باقي خلکو ته به ته هم فایده کېده او د کور ضروریات به هم پوره کېده د ګرمو په چوټیانو کې به چې کله تماکو ختم کار ختم شو نو زه به خپل آبایي کلي امبیلې ته یا د مور کلي کوګا ته لاړم په کوګا کې به تقریبا هر کال زمونږ ماما حکم خان ماما ماله نوې سپلای په محمد باندې جوړې کړې او را روان کال به دا سپلای چلېدې د مور د کلی خلک ماته ډیر زیات عزیز دي او د دغه طرف نه چې تیروز ما نو داغه دغه خوالی او داغه دغه مدد او داغه دغه خو سلوک همیشه یاد ساتم او د کوګا خلک په نوم د کوګا خلک چې دغه داغه باره کې لکه زما اړه نه دغه کیږي ارس قسم خبره چوش نو لمنه لمې سپای ان شاء الله پر شکه کې زمون غیر چا پر چې کم خلکو داغه سره ډیر خط تعلقات ټولو خلکو به زما د پلار ډیر عزت کوو هغه به د خپل مشر درجه او عزت ورکو پلار مې هم ډیر محنتي او دیانتدار وو که په کور کې به چېرته څه خوراک پوخ شو نو بهر به لاړ ګیر چاپېر به وګرځي دوبه کاته که چېرته په لاره به د څوک میلمه میلاو شو یا به په دې ګاونډیانو کې څوک میلاو شو نو روټۍ به ځان سره بهر وړه او شریک به کېناست یو ځای به وخوړه دغه کس سره په دغه ورځو کې په دې علاقه کې چې مونږ کله پاتې کېدنو امریکې خلابازان سپنګمې ته لیږلي وو او په دغه ورځو کې د سکوتر ډاکې واقعا مخې ته راغلی وه په کوڅو کې په حجرو کې به په دې باندې خبرې کېدې او د دې د حقیقت او د امکاناتو او د وجوهاتو په دې باندې بالکل لکه د نن ورځ په شان بحثونه مباحثې کېدې چا به وي خطې شي چا به وي نه شي خطې په کال 1978 کې زمون کور والو دا فیصله وکړه چې امبیلې ته واپس ځو ځکه چې دور لري نه د غم او خادۍ او مختلفو موقعو باندې تله راتله مشکل وو نو مونږ واپس امبیلې ته رالو په امبیله کې مونږ زما د پپو یو لور وه یو لور ده خدای دې ژوندی ساتي د هغې په کور کې پاتې کېدو د ګرمۍ د چوټیانو په وجه باندې تر اوسه پورې زما سرټیفیکیټونه نه راغلي نو د غرونو نه به مې یا لرګي راوړو یا به مې د سړک د پخولو والا ټیکدار سره کار کوو غالبا په دغه ورځو کې به د پوره ورځې د کار 2 روپۍ ملاوېدې د هغې کې د سکول نه راوتو نه پس او په ناوګه کې د داخلېدو نه مخکې په دې کې تقریبا 15 میاشتې ګیپ راغې سکول کې داخله خو ملاو شوه خو دوره وخت تیر شوی چې ذهن مې سکول والا نه و پاتې شوی په ششماهي امتحان کې مې په ریاضۍ کې په سلو کې صرف 1 نمبر یې واغستې زموږ استاد باقي ټول فیل شوی واړه هوه خل سزا یې ولا ورکړه ما ته صرف دا ووي چې تا ته د سوینا ضرورت نشته ته خو بالکل بادشاهي دا خبره ما ته ډېره عجیبه لګېده په ذهن مې زور واچو او په دې خبره مې د ځان پویلو کوشش وکړو چې آخر شوي څه دي په سکول کې چې کم کس به همیشه فست راتو هغه داسې څنګه بدلېدی شي ما ځان سنبال کو دوباره میں محنت شروع کو په نوماهي امتحان کې مې په سلو کې یو کم 80 نمبر واغستې او په دې طریقه مې نه صرف د ریاضۍ استاد په خوشګوار حیرت کې مبتلا کو بلکې د میټرک په امتحان کې مې د الله په فضل باندې په سکول کې فرسٹ پوزیشن واغستو ناوګه سکول په هغه زمانہ کې د پورا علاقې نمائندگی کوله د دې ځای استادان ډیر شفیق او محنتي وو د ټولو نمونه خو راته یاد نه دي البته په دې کې زمونږ مشر سلطان حسین صاحب دست شفقت اوس هم زما په سر باندې دی الله دې والله زندگی ورکړي الله دې ټول استادان خوشحاله کړي په ژوند کې دې والله برکت ورکړي که نمونه راته یاد دي که یاد نه دي خو ټولو ډیر محنت او ډیر شفقت او ډیر زیات مدد کړی دی زمونږ سره میری مشاتگی کی کیا ضرورت حسن معنی کو کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالے کی حنا بندی د میٹرک نرس تو
مخکې په سبق ویلو باندې خبره شوې وه. خو زما والد صاحب د دې صاحب ځای نه و کړی. د هغې وجه دا وه چې په کور کې اخراجات ډېر زیات وو او معاملات داسې نه وو چې مونږ دا خبره راپورټ کولی شوه. په دغه ورځو کې به عرضه خلکو ماته د دې پوزیشن په وجه عزت راکو او مخکې د تعلیمي منصوبو باندې به بات کېده. خو دا ټول به د کور نه بار کېده. زما د مخکې سبق نه ویلو په اظهار باندې د کلي څخه خلکو زما د تعلیمي اخراجاتو د ذمہ دارۍ غوښتو خبره کړې وه. په دې کې زما د والد صاحب یو دوست و چې د شیبر خان پلار و علي اکبر کاکا، نو هغه هم په دې کې شامل و. هغه ما سره خبره کړې وه چې زه به دا ټول خرچ دغه کم او ته سبق وایه. خو زما مسله صرف د سبق نه وه، زما مسله نور هم وه. په کور کې داسې یو سړی په کار و چې هغه به فلحال صرف لرګي راوړه، واښه به راوړه، د تره سره به پټو کې کار کوو. د دې نه علاوه هغه سړي له څه کار په کار و چې د کور مسلې حل شي. ډېرې میاشتې په دې تناو کې تېرې شوې. په کور کې به ماته ځان داسې ښکارېده لکه یو غوا چې په کور کې اوسیږي، واښه خوري او پی نه کوي. د کال په آخري میاشتو کې په امبیله کې د مردان روډ د پلینېدو کار شروع شو. دا کار په انساني لاسو باندې د غر د کنستو کارو. زمونږ د کلي اکثر خلکو په دې کې کار کاوه او زه هم په دې کې شامل وم. په دسمبر 1979 یو ورځ وه چې یو جبل ما د ځان سره اغستی او یو 15 فټه اوچت ځای باندې مې یو ګټه راایسته چې ځمکه 3-4 میټره د شان اوښلې ده او زه د دې ګټو د ملبې سره کت راپرېوتم د دوړو اوچت ځای نه. دوړې شوې. په هغه دوړو کې خلکو د خدای نه خیر غوښته، دواګانې کولې، رامنډې کړې، چغې شوې. چې راورسېده هوا لږه ده، دوړه لرې کړه، نو ویلې ده چې زه په یو ګټه باندې بلکل سیده ولاړم، پټکې مې په سر و او هغه جبل مې په لاس کې نیولی و. نه راپرېوتې وم او نه د خدای په فضل باندې راباندې څه نښه راغلې وه. په دغه خلکو کې زما پلار هم شامل و چې په هغه په دغه وخت کې زموږ سپروایزر و. دوړې چې کله ختمې شوې او خلکو زه ولیدم چې بغیر د خراش نه بچ شوی، منه ټولو د خدای شکر ادا کړو. زما پلار مبارکي ورکړه، په هغه باندې څه پلي ملي راوغوښتو او په دې خلکو کې تقسیم کړو. دا زما د ژوند ټرننګ پوینټ و. د دې نه زما ژوند بدل شو. د دې راپرېوتو نه زما ژوند بدل شو. سوره چې ما سوچ کولی شو، سوره چې ما پلاننګ کولی شو، نو ما هغه وکړو. دا سوچ مې وکړه چې نن زما په دې غر کې د کار اخیری ورځ ده. پلاننګ مې دا وکړه چې د دې نه یو ورځ مخکې د سکر نه یو میلمه راغلی و چې هغه به سبا ته واپس. ما سوچ وکړه چې د ده سره به روړی ته لاړ شم. په روړی کې زمونږ کلیوال و، نو ما وی چې دغه کلیوالو سره به لاړ شم او د هغه ځای نه به بیا کراچۍ ته ځم او په کراچۍ کې به ډرایوینګ زده کوم. دا زما پلاننګ و. د دې نه مخکې زما سوچ نه و. سهار وختي په خاموشۍ باندې د مور د صندوق نه مې په پټه پیسې راویستې او د امبیلې په سټاپ باندې اتفاقي اکه بسته ورسېدم چې په کم کې میلمه ناست و. احتیاطاً مې هغه میلمه ته صرف دا وی چې زه نوخار ته ځم، ځکه چې زما دا شک و چې هسې نه که ده ته ما وی چې زه کراچۍ ته یا حیدرآباد ته ځم، نو دې روړی ته ځم، نو هسې نه دی چې ته چاته خبره وکړي او خبره زما پلار ته ونه رسي او راټینګ مې نه کړي. نوخار ته چې ورسېم نو هغه ته مې وی چې زما څه کار دی، روړی ته ځم. د نوخار نه د ریلوې سټیشن نه ماته چې څنګه یاد دي، نو زما چې سره خیال دی په ریل کار کې پینډا ته لاړو. د پینډا نه بیا په ګاډي کې کېناستو او روړی ته ورسېدو. بله ورځ یو دوه ورځې د کلیوالو سره پاتې شوم. هغې مې ډېر زیات خیال وساتو، مشوره یې راکړه چې ته دلته څه کار وکړه. او یو ورځې چې دی نو یو سګرټ پیروش په دوکان باندې هم کینولم، خو هغه کار زما خوښ نه شو. په دې دوران کې یو ټرک ډرایور والا میلاو شو چې کلینډر یې په کار و. یو واقف کار په ذریعه ما د هغه سره خبره وکړه او د هغه ټرک سره لاړم. په ذهن کې مې دا و چې کېدای شي په دې طریقه سره ډرایوینګ زده کړم. ټرک ډرایور یو درمیانه عمر والا سړی و چې خوب والا بالکل نه ورته. درې څلور ورځې مسلسل ګاډی چلاو. ډېر په مشکله ما په دې وخت کې به زما خیال 4 خوب کړي. د سکر نه یو رحیم یار خان، د هغه ځای نه ملتان، بیا صادق آباد، بیا دې ځای بل ځای، یو ځای نه به ګاډ کې سامان اچو او بل ځای ته ورسېدو. ما پړه کې وی چې بس خدای دې اوس دې سکر ته نږدې کی نو چې بس زه ته ځمه.
بالاخر تقریبا د سکر نه داسې 50 کیلومتر لری می ټرک تا او د ټرک ما ډرایور تا خدا حافظ وي او یو بس کې کې ناستم په دې بس باندې سکر لیکلو سکر ریلوی سټیشن ته لاړم او د کراچۍ د پاره د کراچۍ کې د لانډي سټیشن ته ورسېدم دغه وخت د شپې تقریبا 2 بجې وې په رکشه کې د ګلامد میلز مخې ته لاړم او د کوټوالو د چای پراټو یو وټلو هغې کې مې چای وڅښله بیا کېناستم هلته او د سار انتظار مې شروع کړو هوټل والا راته ویلي وو چې ستاسو د بونیر ډېر شي خلک د روزانه دلته راځي څوک نه څوک به راشي سمجھتے ہیں نادا اسے بے ثبات ابھرتا ہے مٹ مٹ کے نقش حیات سار وخت چې د کم سړی سره زما تعارف وشو هغه نصیر خان او زموږ د کلي یو ملګری دی په هغه وخت کې په کراچۍ کې وو نو زه د هغه سره د کلیوالو رهایشي علاقې ته لاړم کومه چې نن سبا د مسلم آباد اخیری حصه ده دا هغه زمانه وه چې په دې علاقه کې د کپړې په میلیونو کې به چې کوم خلکو کار کوم دوی به په جمپړو کې اوسېدو د کیي او د وښو او د دې جونګړې به جوړې کړې په هغې کې به اوسېدو په ځنې ځایونو کې د سیمټو د سنگل بلاک او جستی سادرو عریضي کورونه جوړېدل شروع شوي وو انغرې به خلکو په کیکرو باندې بلاو او یا به د خاورو په د تیلو والا سټو بلاو په هغې باندې به روټه موټه پخوله دلته زمون د دیرې مشر او د کلی د هغه وخت په زرګ خیم رسول کاکاو چا چې زما سره د ټولو خلکو د لویو وړو عزت خیال به ساته د ښې بدې خبره به کوله د کار د تقسیم او د ذمهدارو په دې باندې عمل درآمد معاملات به هم د هغه ذمهداري وه بالکل د کلی په شان ماحول و د هر سړي خپل عزت او د ړوکي مشر لوی به خیال به ساتلی کېده رک رکاو په دغه وخت کې د سیل سپاټې د پاره به خلک د ریړۍ کلی د غرونو ته تلو یا د دې نه مخکې سمندر ته د ګرځېدو د پاره او یا په هسپتال چورنګې کې په وښو کې به ناستو ګپ شپ به لګو زموږ د علاقې اکثر خلک د ګلامد ټیکسټایل میز په مختلفو ډپارټمنټونو کې کارونه کول سروځې خو زما د کار مسله وه ځکه چې په 1979 کې زما عمر 14 کاله وو او په مل کې د کار کولو دپاره کم از کم 19 کاله عمر په کار وو بهرحال په جنوري 1980 کې د کال نه د کال حساب وکړو او میاشتې نظر انداز کړې او زما دپاره گنجایش راویستو زما یو پیژنګلو په کوالټی اشورنس ډپارټمنټ کې زما د کار خبره کړې وه او په جنوري 1980 کې زه په ویوینګ کې کوالټی انسپکټر په طور ما کار شروع کړو په دې ډپارټمنټ کې زیات تر د کراچۍ اردو ویلو والا خلک وو چې زما ډېر زیات مدد کړی وو او ډېر زیات خیرخوا وو په لومبو ورځو کې ما سره د کار په باره کې ډېر زیات مدد کړی وو ما له ډېره پوهه راکړې وه ما ته کار خولې وو او بیا د هغې په خپلو ګریلو تقریباتو کې تفریحاتو کې به هم زه شامل ساتلم چې زه تقریب به زه ځان سره بوتلم قادر صاحب زموږ منیجر وو الله دې مغفرت نصیب کړي خدای دې ولې جنت کې زیور کړي د هغه اسسټنټ اکرام صاحب وو چې انتہائی محنتی او قابل قدر او مدبر شخص و اگر چې زما د مستقل تنخواه او ذریعه جوړه شوه خو والد صاحب مې دا خیال و چې هغه اوس هم زموږ سره مدد کول هغه له پکار دي نو غالبا په اګست 1980 کې هغه کراچۍ ته راغلی په دې دوران کې ما ته یو د یو بلې مسئلې مخه شوه ما په سن پیټرکس ټیکنیکل سکول کې په صدر کې د ماښام په وخت کې په الکتریکل ټیکنالوژي په یو کورس کې داخله اغسته وه زما پلار د دې په سختۍ باندې مخالفت کو بلکې په یو موقع خو ما دلته دمکی را کړې وه چې که سکول ته لاړې نو خپې بدله مات کړم ما ته تر اوسه پورې دا پته نشته چې د دې وجه څه وه حالانکه زما پلار د سبق بالکل خلاف نه و بهرحال دا یو حقیقت دی چې اوس تېر شوی دی سکول ته خو به زه بیا هم په پټه په باقاعدګۍ سره تلم خو د کم بجټ په وجه باندې ژوند مې لږ سخت شوی وو د دې یو مثال دا دی چې د 500 پیسو د وجې اتانیس د وجې زه یو ځل د کادآباد نه مسلم آباد پر پیاده راغلی وم شوي داسې وو
چې ځل د کلاس ختمې دونه رستو د ماخامې په تیاره کې د سولړی روټ په بس کې د کیناستو په وجه باندې سولۍ کې کیناستم. هغه بورډ صحیح ښکارېده نه تیاره وه، نو په سولۍ کې کیناستم او د 50 روپیو ټکټ مې ورکړو، عمده که پیسې وې ما سره. په لار کې راته پته ولګېده چې دا بس خو قائد آباد نه مخکې بینس کالونۍ ته ځي، نو په قائد آباد کې کوس شوم. قائد آباد کې زما یو دوست و، د هغه د رونو دوکان و، د کپڑو که د منیاره منیاره دوکان و، نو زه هغوی سره ملاوېدو لاړم. دا سوچ مې کوم چې د دینه به د بس د پاسه پیسې قرض والم، خو خبره مې ونه کړی شو، مې نه وې وته. حالانکه هغوی را باندې چای مسکوله، بسکټ را باندې وخورل، د هغه چای د بسکټو هغه پیسې د دې دغه نه د ټکټ نه زیاتې وې. خو بهرحال زما قسمت کې پیاده لیکل لیکلی پیاده تلل لیکلی وو، نو پیاده لاړم. په کراچۍ کې چې زه پاتې کېدم، نو په دغه دوران کې به ما کرکټ کو، او د دې لب سره چې کومې متعلقه جنگ جګړې وې پای کې به مې باقاعده حصه اخیسته. په دې حوالې سره زما یو خاص مقام و، د درېو هلکانو د فوج سره به چې یو میدان ته ننوتم، نو د دیرشو هلکانو په ګراونډ به قبضه وکړه. بس صرف مسله به دا وه چې په زبردستۍ به کوم ګراونډ لاسته کړو، نو د خپلو وروڼو او د ترونو د تره د زامنو نه علاوه به راسره نور څوک لبو ته نه تیارېدل. نو دا د زور زبردستۍ والا حکمت عملي ډېر زر پلاپ شوه. د کرکټ به شپه ورځ زما په اعصابو باندې سور و، تر دې پورې چې ګراونډ ته نږدې یو جنازګاه وه او یو مقبره وه. نو چې جنازه به مونږ ولیده، نو یو هلک به مې زر ولېږه چې ورشه پته وکړه دا زمونږ څوک خپل یا کور کې والا خو څوک نه دی. هغه به راته د لرې نه اشاره وکړه چې دا بل څوک دی، کار جاري ساتی، کرکټ جاري ساتی، همونږ به کرکټ جاري وساتو. دا زمونږ د کرکټ د شوق حالت و. دوه نور معاملات داسې وو چې هغه زما په خیال باندې اوس غیر ضروري وو. یو خو په بی ډیوټي کې په ورځو کې، د بی ډیوټۍ په ورځو کې به زه او زما یو دوست عزیز په مسلم آباد او بلال کالونۍ کې ځان روکاو، مونږ به ځان روکو، په دې مهم به ووتو او ډېر زر به یو پیژنګلو ځای ته راووتو، ناکامه به شو. دویمه خبره دا وه چې د عزیز په ملګرتیا کې به مونږ اکثر بلاوجه د ځان دپاره د جنگ بندوبست کوو، او تقریبا په نیمو جنگونو کې به هم قدرتي ته ور خپل ځان په خلکو وښو. که په اسانتیا باندې به څوک جنگ ته تیار نه شو، نو مونږ به منی بس ته وختو. څه وخت به بعد به لاړو ډرایور خوا ته، هغه ته به مې چې ستا دا بس چې دی نو په دې کې کیر کم یو دی، دا لیور والا دی او که سټیرنګ والا دی. نو که هغه به لیور والا و، نو مونږ به د سټیرنګ والا تعریف وکړو او کوز به شو چې دې کې مونږ نه ځو، او که سټیرنګ والا به و نو د لیور والا به هم تعریف وکړو چې تیز ځي، او د کوزیدو خبره هم کولی شو دروا بس. نو په دې طریقه به هم څوک نه څوک په جنگ باندې راضي کړو. او ظاهره خبره ده هغه نیم په نیمه خبره، او کله به مونږ والو خوړو کله به هغوی. د الیکټریکل د کورس مکملولو نه وروستو سو وړو مړو کارونو د پاره ما د 3-star الیکټریکل ورکس په نوم باندې یو دوکان کولاو، که چې په هغې کې به مې د میلز د ډیوټان نه وروستو کار کوو. دا زیات تر د پنکو مرمت او وینډنګ وغیره کارونه به وو. فایده به پکې هم وه، خو زما د یو عادت د وجې به اکثر نقصان هم وشو. زما دا بد عادت دا دی چې په مروت کې به مې ګاک ته وي چې خیر دی پرېږده پیسې. دا به مې چوي نه اکثر مشران به چېو، هغوی به پنکه په اوږه کړه او دواګانې به شروع کړې لابړو، بیا خدای دې خوشحاله کړه. او د سامان به چې کوم ما پکې لګول او د هغې پیسې به مې بیا په خپله سپلایر له ورکولې دي ځانه. زما دا ته اوسه پورې نه دی تلی. د دې نه علاوه په نیچرل لوکیشنز باندې د فوټوګرافۍ کار ما کوم، او په هغې کې به مې هم څه نه څه پیسې ګټلې. په هغه زمانه کې د فوټوګرافي یو ټیکنیکل کار و، داسې نه چې اوس بس موبایل چاته ونیسه وشو. هغې کې ډېر زیات سیټنګ و، فوکس به دې صحیح کوو، د کیمرې سپیډ، د ایکسپوجر ټایم، یو شی بل شی، دغسې د دغه میچنګ به په کار و. چې کوم ریل به و، فلم به و، نو د هغې سپیډ سوره دی، نو هغه سپیډ به دې په کیمرا باندې سیټ کوو، بیا به دې فوکس دغه کوو، نو اله به صحیح شارپ او صفاس وتره تصویرونه جوړېده. او زه د دې ماهر وم، او خلکو برال د دې ښه صحیح پیسې راکولې. دا کار خو روانو،
خو زما بیام اړه به تاب او چې د دې ځنه چې ته تختم او دا پیره مې فیصله وکړه ایران ته تلو په کراچۍ کې زمونږ د کلی یو بزرگ زاته خان کاکا خدای دې وبخي هغه نه مې د ایران پوره معلومات واغستو د لارې طریقه کار پاتې کېدل د پاکستانیانو ځایونه دا ټول معلومات په دې کې شامل وو د مل نه مې په پټه استعفا ورکړه پیسې مې واغستې دکان مې په خاموشۍ باندې خرڅ کړو او د روانګۍ نه مخکې مې بریف کیس تیار کړ په دکان کې مې کېښودو درې نږدې دوستان چې وو د هغوی سره مې اخري غرمې روټۍ وخوړه او دا مې ورته وویل چې زما د تلو نه وروستو به زما پلار ته وینا کله کوی څنګه به کوی او بیا د لانډي د ریلوې سټېشن نه په بولان میل کې کوټې طرف ته روان شو.